بسم الله الرحمن الرحیم. د لوی شخصن تعالی په نام باندې تاسو ټول ته دریارلسم د پښتو کې یوټیوب چینل او فیسبوک پیج ته په ورډ پروګرام کې مو درسونه ته ادامه ورکړو. درسونه مو تقریبا په انزرټ مینیو کې د هیډن فوټر ډراپ ټیپ اپشن سمبول مهم وبري. راځو ډیزاین مینیو ته. ډیزاین مینیو څه کوي؟ لکه څنګه چې نوم معلومیږي ډیزاین مینیو د ډیزاین لپاره موږ چېرته غواړئ کوم ډاکومنټ کې صفحې ولرئ، پیج ولرئ، ټکسټ شیپ ایمیج ولرئ، غواړئ رنګ ورکړئ، ډیزاین کې موږ له ډیزاین مینیو څخه استفاده کوو. نو انسرټ پورې موږ ویلې انسرټ اډ کول ته تر دې ځایه پورې موږ دې کې خالي اډ کول اضافه کول چې موږ یا عکس هم ایډیټ کوو یا عکس هم اضافه کوو، ټیبل یا نور شیان. ډیزاین همدې لپاره موږ ته ډیزاین فرست پر مثال زه راځم څه معلومات سره کوم دلته هم څه ما سره اوس په دې صفحه کې تقریبا معلومات مې ولیکل. نو راځم په تیمس لرو. لومړی تیمس څه ته وایي؟ تیمس دا کار ده تیار جوړ شوي ډیزاین نه دي. دې کې به تیار ټیکس هم ځان جوړ شوی، فونټ به هم سلیکټ شوی او ډیزاین به هم سلیکټ شوی. که چېرته تاسو په یو فایل کې اوس فرض مثال موږ په دې فایل کې موږ 9 صفحې لرو، که چېرته موږ تیمس اپلای کړو دا په یوه صفحه باندې نه اپلای کېږي. صحیح ده؟ که چېرته غواړئ چې تیمس اپلای کړئ نو دا په ټولو صفحو باندې اپلای کېږي. په یو ډاکومنټ کې چې تاسو که یوه صفحه لرئ که 10 صفحې لرئ که هر څومره صفحې لرئ دا په ټول باندې اپلای کېږي. زه اوس 9 صفحې ځان سره لرم. صحیح ده؟ 9 صفحې هر څومره صفحې چې تاسو ولرئ دا په ټولو باندې اپلای کېږي. تاسو که ایمیج ولرئ، ابجیکټ ولرئ نو ټول ته به دغه تیمس کالر ورکول کېږي کوم چې په دې تیمس کې فرض مثال زه راځم په دې کې ډېر کالرونه دي. تاسو هر یو چې کولی شئ ګورئ چې هر یو باندې کرسر دی ځانته ټکس فونټ اخلي. تاسو کولی شئ هر یو چې تاسو خوښوئ تاسو ایډ کولی شئ. مثال ته کوم دا سور ورکړم، د سور ما ځانته انتخاب کړم، دلته ګوره ټکس هم فونټ هم بدل شو او دا ډیزاین هم بدل شو. که چېرته موږ په دې کې ابجیکټ ولرو نو ابجیکټ به هم بدلېږي، کالر دلته اخلي. فرض مثال زه یو شیپون دغه اټ کوم ځان سره دغه ما کړه، وګورئ ځان سره هماغه رنګ دی کوم رنګ چې موږ په تیمس کې درلوده هماغه رنګ واخیسته. که چېرته تاسو بل ابجیکټ اټ کول غواړئ راځم دا هم اټ کړم، دا به هم ځان سره دا رنګ واخلي. که چېرته بیا ډیزاین مینېږي تاسو تیمس بدلوئ دا به هم ځان سره کالر بدلوي. بدلېدلی شي تاسو هر ډیزاین چې تاسو ورکوئ تاسو دې ګټه اخیستلی شي. صحیح ده؟ فرض مثال زه راځم دغه پرېږدم، دغه ما تیمس کې واخلم. بیا تاسو دې باندې کلیک کړئ. تاسو ته تیمس کې که چېرته غواړئ چې بېرته خپل لومړي حالت ته راولي تیمس تاسو کولی شئ له څخه ورته ګټه ترې واخلئ. بل دې کې موږ که چېرته تاسو تیمس ولرئ ځان سره جوړ شوي تیمس یې په کمپیوټر کې درسره یې آنلاین راواخلئ غواړئ تاسو کولی شئ چې راواخلئ. چې موږ کوم جوړ شوی تیمس نه لرو ځکه ګټه نه ترې اخیستو. که چېرته غواړئ چې دغه تیمس دغه ډیزاین چې تاسو جوړ کړی وي فرض مثال دی کې تاسو لږ نور ایډیټ کړی وي او که ثبتوئ تاسو کولی شئ ته ځای باندې ثبت کلیک کړئ او ځان سره په هر ځای کې چې ثبتول غواړئ ثبتولی شئ. بیا راتلونکو درسونو کې راتلونکو درسونو لپاره ځان لپاره استفادولی شئ. بل دی کې موږ ټکس ډیزاین هم لرو، فونټ دی تاسو کولی شئ ګټه ترې واخلئ هر یو تاسو غواړئ ګټه ترې واخلئ. دا فارمیټینګ. بل موږ کلر لرو. که چېرته غواړئ چې دغو ته کلر ورکړئ فرض مثال اوس ما سره دغه دوه ابجیکټ دي زه غواړم دلته رنګ بدل کړم. تاسو به رنګونه دلته ښیي چې هر یو تاسو رنګ ورکول غواړئ تاسو کولی شئ ورته رنګونه بدل کړئ. دا ما ورکړه دا زه دغه رنګونه ورته بدلوم هر یو چې تاسو خوښ کړئ. که چېرته غواړئ کسټمایز کلر باندې کلیک کړئ تاسو به دلته ډېر کلرونه دلته دي تاسو هر یو چې انتخابوئ ورته تاسو کولی شئ هغه نه کړئ. دا زه دغه کې لږ ایډیټ کړم او دغه دې هم مثلا تور وي دا سلیکټ کړم ورته صحیح مزه سره کله چې باندې کلیک کړئ تاسو ته لومړی راغلی دې باندې چې تاسو کلیک کړئ تقریبا هماغه نوی رنګ هماغه رنګ باندې فرق نه ده پکې راغلی. بل فونټس لري. که چېرته غواړئ په فونټ کې تغیرات فرق راولئ ځینې استعمالولی شئ تقریبا د ځینې په هم مینیو کې دا هم لرو یو ځینې هم بدلولی شئ دلته او که چېرې غواړئ چې په ډیزاین مینیو کې بدل کړئ نو تاسو د دې څخه بدلولی شئ. فونټ هر یو فونټ چې تاسو ورکوئ استفاده کولی شئ. بل پاراګراف سپیسینګ لرو چې دا په ګوډ په هم په ټیپ کې هم ویلي دلته لرو. که چېرته غواړئ د پاراګرافونو ترمنځ فاصله ښیي
د لاینو ترمنځ چې غواړئ څومره فاصله ولري، کمه فاصله وي، زیاته فاصله وي، بېخي فاصله وي نه، په داسې شکل دې راولي. اوس بېخي فاصله نه لرم، مګر دا کوم چې کسې خلیګاوي تاسو وینئ دغه دا د دغه لاینو خلیګه د ټکس پوره فاصله نشته، دا چې ده د دې جملې ځای ده. نو موږ په اوس دې کې هېڅ خلیګه نه لرو. که چېرته غواړئ چې ډیزاین ورته ورکولی شي څومره سپیسینګ ولري، پراګراف سپیسینګ دی چې نه هغې تاسو ورته کولی شئ. د چې نه که غواړئ چې کسټم وکړئ تاسو کولی شئ ورته کم او زیات کړئ، خپل اندازه باندې. بل افیکټس لرو. که چېرته غواړئ د افیکټس اپلای کړئ، دا افیکټس په ایمیج کې کار کوي. کله چې تاسو عکسونه ولرئ هر ایمیج باندې کار نه کوي، هر عکس باندې دا مختلف عکسونه دي چې هغې باندې بیا کار کوي یا کې څه تغیرات راولي. مثال په توګه زه یو عکس زه سلیکټ کړم، شاید په هغې کار وکړي د اجماس نه لازم دغه عکس سلیکټ کړم، دا عکس به زه سلیکټ کړم، د سایز هم نه کوم صحیح دغه هم دې تر ځان څږدم. اوس که چېرته موږ راسو ډیزاین مینې ته او افیکټس باندې کلیک کړو، په دې کې به څه ناڅه تغیرات راولي. ورې په دې شیپو کې فرق راځي، خو په عکس کې فرق نه راځي، تغیر نه راځي. نو دې لپاره که چېرته موږ دا هم سلیکټ کړو، لږ تغیرات په شیپو کې راځي. نو دا په ټولو عکسونو باندې کار نه کوي، ځان ته عکسونه لري که چېرته عکسونه واخلي بل سیټ از ډیفالټ کړو. که چېرته غواړئ چې همدغه شیپ همدغه فارماټ وکړو چې تاسو جوړ کړی ده د نور آینده درسونو لپاره، آینده د استفادې لپاره ځان سره ثبت کړي، دا به تاسو ته صرف په ډیفالټ کې صحیح ده. چې ته غواړئ ځان سره ثبت بل واټر مارک لرو. دا همدا واټر مارک ده. که چېرته غواړئ د صفحې وروستۍ برخه کې دلته صفحې شاته د ټکس شاته په صفحه کې بیکګراونډ کې کوم ټکس ولرئ د دې لپاره کاپي رایټ لپاره یا څوک کاپي نه کړي یا بعضې خلک د یا مکتب نومونه پکې کړي یا لوګو پکې کړي، تاسو کولی شئ د دې ځای ښایسته کړئ. مثال په توګه زه د نوټ کاپي وکړم چې دا ویل د ټکس شاته دلته دا اډ شو، تاسو کولی شئ چې ته غواړئ چې افیس نه راواخلئ کولی شئ په کسټم باندې کلیک کوو. د چې لومړی موږ لرو نو واټر مارک، که هېڅ واټر مارک نه لرئ دا به دې واټر مارک سیسټم تاسو ورکړی به تېږدي. چېرته تاسې پکچر واټر مارک دی تاسو کولی شئ ټکس په ځای اکسس مارک کړئ. زه مثال په توګه عکس اخلم، لازم دلته په دې ځای کې کې دغه ځان سره کړم. کله چې تاسو اپلای کړئ دا به دا تاسو سره اډ شي، په بیکګراونډ کې دا عکس راغی صحیح ده. هر عکس تاسو ورکوئ تاسو ورته انتخاب کولی شئ. بل که چېرته غواړئ ټکس ورکوئ نو دا به ځان سره اف کې اضافه کړئ. مثال په توګه ټکس تاسو ورکول غواړئ دلته به هماغه الفبا انتخاب کړئ. زه ټکس لیکم غواړم دلته پرانه مختلف واچوي لیکم مثال په توګه فن ایجوکیشنل سینټر فن ایجوکیشنل سینټر. بیا تاسو نه سایز غواړئ، تاسو سایز ورته انتخاب کولی شئ څومره سایز ولري، او بیا تاسو نه کلر غواړئ چې په کوم کلر کې وي. نو راځم مثال په توګه دغه کلر ولري. او بل ډیګنل دا په ټکس کې صحیح راځي. که چېرته تاسو ټکس ولرئ که ټکس په داسې شکل راغی صحیح دی، ټکس په داسې شکل چې وخت مو وکتل ته دغه ډیګنل وایي صحیح ده. او که چېرته هوریزنټل ورکوئ په داسې شکل راسي صحیح ده. اوس راځم دغه عکس ته چې عکس ته دا انتخابونه که تاسو باندې کلیک کړئ دا به تاسو په داسې شکل راولي. بل موږ دغه بل اپشن لرو نو سیټینګ ورته اندر ټرانسپرنټ لرو. که چېرته غواړئ چې دا خط کوم چې بیکګراونډ کې لږ تیز راسي کلر تیز وي دوی به دا ټک لرې کوي اپلای به کوي. که چېرته غواړئ چې لږ دې اخیري وي تاسو په دې باندې اپلای کولی شئ یا دا کولی شئ صحیح ده. دا شو د دې نه لوس کولی شئ. بل موږ پیج بارډر لرو. که چېرته غواړئ صفحې ته بارډر ورکړئ دا هم ډېر مهمه ده په صفحو کې موږ استعمالوو. تاسو کولی شئ بارډر ورته انتخاب کړئ صحیح ده. پیج بارډر ورکوئ کلر یا د پیج کلر ته وګورئ. چېرته کلر ورکوئ تاسو کولی شئ د ځینې کلر انتخاب کړئ. هر کلر چې تاسو ورکول غواړئ ورته ګټلی شئ. مثال دغه خو دا په پرنټ کې بیا نه راځي صحیح ده. خالي تاسو د دې لپاره ښایي چې تاسو پکې ایډیټ وکړئ. دا بیکګراونډ خو کله چې تاسو پرنټ کوئ پرنټ کېږي نه، ښایي به تاسو ته دا وښیي چې ستاسو لپاره چې ایډیټینګ تاسو په اسانه وسي. که چېرته تاسو پرنټ ته
پرنټ کېږي نه صحیح ده پرنټ کې مثلا تاسو ته کې راکړي پرنټ کېږي نه صحیح ده بل موږ د چې تاسو کولی شئ کلر ورته کاټ کړئ پیج باټن لرو پیج باټن دغه موضوع تاسو کولی شئ که چېرته دغه صفحې ته باډر ورکول غواړئ تاسو له دې څخه استفاده وکړئ دې کې راځو مثال په توګه زه راځم پیج دغه کلر کوم دغه کې چې تاسو دلته په دې کې لیدلی شئ دلته دغه اپشن ورکوم په دا ډیزاین باندې یا د باډر دغه شکل وي تاسو دلته کې لیدلی شئ تاسو ډېر اپشن لرئ ډېر ډیزاینونه لرئ هر چې تاسو اپلای کول غواړئ چې همدغسې یې کوم چې ما سلیکټ کړم بیا راځم دلته ډبل په داسې شکل باندې دغه اندازه په تاسو نه کالر غواړئ کالر ډول لري که نه تاسو هم کالر دی نه لري سپین دی مشکله ده او بل تاسو دې ډبل والا غواړئ چې څومره ډبل وي د سطح څومره وي همدغه بل حالت موجود بل چېرته غواړئ چې ټول ډاکومنټ ته اپلای کړئ ټولو وثایقو ته نو په دې باندې کلیک کړئ چېرته چې د سیکشن بیا وروسته راتلونکي درسونه کې وایو سیکشن څه ته ویل یو په مینو کې وایو په ګټه کې تاسو کولی شئ مثال په توګه راځم دا مثلا کومه چې ټول ډاکومنټ باندې ولیکئ تاسو کله اپلای کړئ ته تاسو یو باډر درکړي هر څومره صفحې چې تاسو ولرئ په هغه باندې اپلای شي هر څومره صفحې چې ولرئ پیج باډر کې بل موږ دلته کې باډر کې باډر لرو که چېرته غواړئ چې دغه باډر برخه ده چې چېرته غواړئ شیډینګ ولري شاته لږ شاډو ولري داسې کولی شئ د ځینې تاسو هر څه تاسو کلیک کړئ ورته او دلته شیډینګ دا خو د نوم لپاره ده په دې کې په شیډینګ کې موږ بله برخه بل آپشن کې تاسو کولی شئ د ځینو ته سلیکټ کړئ چې مارجین لپاره چې باډر د کوم چې وي ورته مثال په توګه باډر د ټاپ د څومره وي مارجین کې او له وروستۍ برخې نه د څومره بېټ نه د څومره لیفټ نه د څومره او رایټ نه د څومره تاسو کولی شئ ورته بدل کړئ او که چېرته غواړئ اندازه یې کوي ورته ټکسټ یې وي یا نور تاسو کولی شئ ټول ایډیټ یې کړئ راځم مثلا دلته کوم ورته باندې هم تقریبا 22 پیډي صحیح ده او دا به ورته په ټاپ نه هم ورته 23 پیډي تغیرات کوي ته پای کې تاسو کې او تاسو باندې کلیک کړئ تاسو باید په اوکې باندې کلیک کړئ کله چې تاسو باندې کلیک کړئ ګورئ د مارجین څخه فرق کوي کم او زیات کېږي باډر له مارجین څخه کم او زیات فاصله اخلي کله ډیزاین برخه بیا هم سوال پوښتنه پکې لرئ تاسو کولی شئ ورڅخه پوښتنه وکړئ او که نور تاسو باندې ګټې وي تاسو په یوټیوب چینل کې بعضې درسونه درسره کتلی شئ د یوټیوب چینل په ارتباط کې نو د نن ورځې لپاره بل څه سوال پوښتنه لرئ له څخه په یوټیوب کې پوښتنه وکړئ